بسم الله الرحمن الرحيم دي پښتو نحو دي درسونو سلسله کې نن غواړم سي د په نحوي واحد په تګمیم باندې خبره وکم. د تګمیم یا سنتګم دا اصطلاح چې ده دا د یوناني د سنتګما څخه د یو ځای کېدو په معنا سره راغلی. هغه کوچنی واحد دی چې د نحوي سیستم دننه ژبنی فورم پرې اندازه او ښودل کېږي. په ګرامري معنا مفهوم او خپلواکې بڼې سره د یوې ژبې تر ټولو کوچنی نحوي واحد چې د ویشنې وړ نه وي او مستقل وي تګمیم بلل کېږي. کله چې یو ګرامري شکل د یو لوی شکل یوه برخه وي نو هغه شکل تا مقید یا ناخپلواک وایو. څوک هغه د لوی شکل برخه جز نه وي بیا نو خپلواک ګرامري شکل دی. مونږ یې تګمیم یا نحوي واحد نومو چې جمله یې محتوا ده. مثلا مونږ د بیلګې په ډول که ووایو چې دغه څوک دی یا دغه څوک ده. په دغه ځای کې د دې سوال په ځواب کې وایو چې دا مثلا وایو چې محصله یا نجلۍ وایو. نو دلته په دغه ځوابیه کلمې سره مخاطب ته بشپړ مطلب رسوي. په دغه حالت کې چې مثلا وایو چې دا څوک ده دغه څوک ده اوس دا یوه پوښتنه ده. د دې پوښتنې په ځواب کې چې دغه څوک ده او په ځواب کې ووایي چې محصله یا وایو نجلۍ. دلته د دغه سوال په ځواب کې دغه نجلۍ یا محصله دا یو مکمل او بشپړ مفهوم رسوي. نو دغه بشپړ مفهوم چې رسوي په دغه ځای کې دغه نجلۍ یا محصله دا یو تګمیم ده. ځکه دا چې دا یو آزاد ګرامري شکل ده چې د خپل ځانه د کوم بل د لویې برخې شکل او برخه نه ده. کله همدغې محصلې یا نجلۍ سره د هوښیاره کلمه ورزیاته شي او د یو ګرامري شکل په توګه هوښیاره نجلۍ یا هوښیاره محصله په عبارت کې ولیدل شي نو بیا هغه نجلۍ څه ده او یا محصله څه ده دا د خپل ځان د لوی جوړښت د یوې برخې په توګه بیا کارول شوې ده. نو بیا په دغه صورت کې مقید ده. نو ځکه یې بیا په دغه صورت کې دغه نجلۍ یا محصله تګمیم نه شو ګڼلی. مثلا موږ وایو چې هوښیاره محصله یا نجلۍ هر یو څه کې ذکر کوو. اوس دلته دا هوښیاره نجلۍ دا څه ده؟ دا یو توصیفي ترکیب ده. بیا په دغه ترکیب کې په دې ترکیب کې دغه د نجلۍ برخه یا د محصلې برخه دا بیا تګمیم نه دی. ولې نه ده؟ ځکه چې دا مستقل نه ده.
دی وی بل برخه جز ده هغه برخه چې ده او خيار انجلی دغه دی ترکیب دی برخه جز ګړ کی کله چې دا دی دغه ترکیب دی برخه جز سو بیا نو تګمیم نسو په دې ځای کې دغه هوښیار انجلی په کل کې په مجموع کې دا څه ده دا تګمیم ده ځکه په مستقل ډول دیو ترکیب په حیث باندې څنګه سوی ده کارېدلی دلته اوس د یادونې وړ خبره ده چې دغه هوښیار انجلی چې ده دا په توصیفي حالت کې تګمیم ده هوښیار اوس دغه هوښیار انجلی یا هوښیار محصله که دا اوس مونږ په دې ځای کې په یو بل شکل کې استعمال کو ووایو چې مثلا هوښیاره محصله هوښیاره محصله هوښیار یا انجلی هوښیاره محصله په درسونو کې کوښښ کوي هوښیاره محصله په درسونو کې یا په خپلو درسونو کې کوښښ کوي په دې ځای کې که وګورو دا اوس یو لویه جمله ده هوښیاره محصله په درسونو کې کوښښ کوي په دغه ټول جوړښت کې چې دغه ټول جوړښت دا یوه جمله ده ساده جمله ده په دې جمله کې بیا دا هوښیار انجلۍ یا هوښیار محصله دا بیا تګمیم نه ده ولې تګمیم نه ده چې هغه اصل پکې نه ده مراد چې هغه استقلالیت ده چې هغه یعنی مستقلواله ده چې په مستقله توګه یعنی استقلال ولري د بلې برخې جز دی په دې ځای کې خو د بلې برخې جز ده ځکه د بسته د دې جملې یوه برخه یو جز ګڼل سوی ده نو دلته څه وسو هوښیاره محصله په درسونو کې کوښښ کوي اوس په دې ځای کې هوښیاره محصله یا هوښیاره انجلۍ دا ځان ته یو تګمیم نه ده بلکې دغه ټوله جمله چې هوښیاره محصله په درسونو کې کوښښ کوي دا په مجموع کې دغه ټول یو تګمیم ده نحوي واحد ده نو دغه هوښیار جی دا دلته تګمیم نه ده نو همدلته نو د دوو یا زیاتو داسې کلمو څخه مثلا دلته جوړ سوی داسې په یو بل سره نحوي اړیکې لري خو بشپړه معنا نه وړاندې کوي دلته ګورو په دې ځای کې مونږ دا هغه ولیکله چې هوښیاره محصله په درسونو کې څه کوي کوښښ کوي کوښښ کوي نو دلته داسې ده دا ګرامري جوړښت کې د خپلو د ځان د لوی شکل یو لویه برخه ده نو ځکه داسې ده تګمیم نه ده نو دغه پورته دغو خبرو نه دې نتیجې ته رسیږو چې تګمیم یا نحوي واحد دا په ټولیزه توګه په یوې ژبې کې دوه ساحې احتوا کوي سوا د فقرې او بله د جملې یو د ترکیب او بله د جملې یعنی کولای شو چې مونږ دا ووایو چې هغه یعنی د فقره مطلب یعنی کولای شو چې ووایو چې خپله حتی کلمه په یو ځواب کې هم یو تګمیم ده چې کامل مفهوم افاده کړي خپله دغه ترکیبونه چې څه دي دا هم په خپل استقلالیت کې تګمیم ده او همدغه راز خپله جمله د یو نحوي واحد په حیث باندې چې خپل استقلالیت لري البته ناو مفهوم هم ورکوي دا خپل هم یو تګمیم جوړوي نو څه نتیجې ته رسیږو داسې نتیجې ته رسیږو چې تګمیم یا نحوي واحد په ټولیزه توګه په یوې ژبې کې دوه ساحې احتوا کوي یعنې دوه ساحې په بر کې نیسي چې یوه فقره ده او بله جمله ده یعنی مطلب ترکیبونه هم او جملې هم دا د تګمیم په بنیاد باندې یو څو ټکي وو چې ما تاسو ته وړاندې کړو بسم الله الرحمن الرحیم د